السلام علیکم جی عظیم شاه سوار او زه د فیسبوک په لاره صرف دا خبره تاسو سره شیر کول تر غلې ما چې لرو بر چې سمرم زما فینز دی په دبي کې دی مسافرونه دی چې په کوم ملکی کنټری کې دی دی ټولو چې کوم دی یو افوا یو پروپاګاندا په دی سوشل میډیا باندې ډیر زیات نن سبا وایرل ده چې شاه سوار بیا دی فیلډ ته بیک کوي. نو او دا حقیقت دی زه بیا راځم دی فیلډ ته او په سو وجه راځم. هغه خبره دا ده چې ما هغه فیلډم کولو بیا ور سره ما د تبلیغ محنت هم وکړو د دین کار په اول نمبر باندې د دنیا کار چې کم دی دا په دویم نمبر باندې کومه خو دی فیلډ ته بیک ځکه کومه ځکه بیا راغم چې ما دا دوه کاله د دین محنت وکړو. څوک زما تپوس ته رانغل څوک زما پوښتنې ته رانغل زما بچی څنګه دی شاه سوار څنګه دی مړ دی ژوند دی څنګه دی څنګه نه دی د سر سرنګ کومک مرسته وکړو. نو زه بیک کومه او زما فینس چې سمرم دی سمرم مینوال دی کتون کی دی ما ګوري. نو انشاءالله